السلام عليكم. ما كتنكو أوريدنكو أنا مجرغليو دي لماورو قمر زمانا ياغي إزوي نن پروغروم دي شايد زمانا نن 25 مي 2023 توريك دي دي مجيغار ٹيم دي دي نتول الكون رجام دي خوش في حلق بشار بي متغا دي رولو سب سلام بك يوكا لك بشار والله دي كنيوب كي كوش في بوش في رسولو تتواصل آمين وده يمجا شمسوت سيب رغلي يا غنا و هيدنا بسو خبري اولو لكا جي سوك بودن سزدا كي غنا السلام عليكم وعليكم طولو قدون كو دمو دير دير سلامونا وي تو سيم دير دير مرغوني چه دم رواق مرابيس تو مشترولي لو دي شايد زمان ول دي كمر زمان نما ورخيلو يمجي خوريا وده دي نند نكريز جانج ده و سبونا بل سبو خير سا پو ویز دے بون دی بی دولے وی خیر سا والا تلا دی پا خیر و پا خیریات سرو کی والا تلا دی دو دوڑا فیملے دیر خوش رول و خوش رنگ کی جو بسی غام رو نشی و جو سوک دو پا غا گورے اگا طول تا دی مجدی طرف نا دیر دیر روم براک شا و یہاں نوی انسان پا کور کے دی خودے پا دغه سے خوش رولے رو لی و دی غام نا دی ار سرائے و سو تی طول تا مجدر دیر دو و سلام دیر امانانا دیر امانانا خوش ری بازینی دو طول رجام دی سر تو خستا ما کل دے او ډیر زبردست پور گرو می کڑے کرے ہاں ډیر امانه نه ار شی ډیر تیر دے الله یې سره مونږ ته ډول ولې چې په شرف دې وګړي دي ہاں صدا سوزونه لګای پښتو نو بس دغه برمنګم مل خلک دي اپا هغه یې چې بچت دی بس بوس پری دی کنا دې خرچي کوي کنا ورو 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 دې په خرچي کوي دې سړی دا نن صحیح ویلا وست لا بالکل السلام عليكم ذكير ديرا مانانا ديرا مانانا ماشاء الله رحم الله بقي هاي عمرة كبير كيف هذا سيد الكلام عشان صوت بقي أقولي خبري بقي ورو ورو بچي بقي صوت ادھر کو نا دوستو سبرا جو گٹی لوڑی دی ماشاءاللہ چھتے سالا کی سنو سا دولو سرا آخری راو گورا بگی اس بڑا بول دی السلام علیکم مبارکی بگی دل کا نور تا جو مبارکی مبارکی شی مول طرفا اللہ تعالی دے واسطے خوشی بار بار والی او خود تا بار بار دی نماز تے بار بار خوشی بار خور رو دی کلا غم دی دعوت تو پر تا کو جو نصاب تو کلا خوشی دے خوشی تو کو مول طرفا السلام علیکم مصر تا جو مبارک دی را مننا روز بوتے تک علاقہ سب کی آئی دو مجھے دے
کمر زمان دا محل ایلا مورخیلو چی دچا ازگی بودا دے اوی مجھے طرف پا دے دیر دون گوراک شده دا دیر خوان دے اوکو دیر از برکاست رو دے دا آر سی دیر خوان دے اوکو بستا کجا تا سی آئے بیا اوزی با آنا چی اوزی تاسو دیر مرمونی ازا بولا کنی اوزی مجھے تا جس دے بیلینا بیلینا اوزی دو بیلین اوزا دے مجھے کچھ ازگی بودا دے اوزی مشین لوسا بلکل او خبر ازا دا چی لگا جاری مجھے نا دا خواهش دی بلکل او چی اگر Gracias.
السلام علیکم مقدر سنگی صحیح ورورا شایما السلام علیکم مشیونو کشیونو آنی جو شو سکی تولو تا مدعو سلام ده دومی کمر زمان مجبی ہوتا ده او مجبو تر غلی باس تا شیعان راگ ده دیگه واسا رقیم او اولو ننو مما میرا کلی لیس برینا او بس چو پستا کارم ده هر سی زبردست پوشتو الحمدللہ دای مجھے ولایت وادونه دی ها ها او دای مجھا مشر ده او بار سڑے پی جنی پلاون ما زام ما سب کی ویا السلام علیکم دی دم فوائد صدر حسین دی من سے فوائد ونے وچ وای جا وتا نکری دا وچ وای با پچھے کرے دی پچھے کرے دی مجھے میچ تے پرے دا وچ بو ہاں سب ور صحیح دو وتا کرے بس حالا دی روح میں تا خوب کسو خبر ہو گا نا اگر بچو پورا کا شاہ زبردست روپے و سب پروگرام میں او مخ کے دیکھ لے کم نودی تو یہ کی کہ خبر نہیں رس لو مجھے طرف سو کے کولے ٹول ہوں بارا مجھے دی مار شاہ دا تو دے نی پر بچو دی او بس دے نی دو ٹول سی نوں نگا بار مواتاں ڈاکتے ہوئی نہ مواتاں ڈاکتے لوڑے خوریا السلام علیکم سلام علیکم سلام چاچیو کو محبت باغت شو قیامت پیسلا پوری دی گلا تا دراز دا حقیقت چاچیو کو محبت باغت شو قیامت دیر خا دیر خا بودرا کنا ہوتا کوٹو دن نستم بن ریڈی ہاں پریرا پورا سب گیا ہے خوریا سلام بگی جاتا ہوں مگر السلام علیکم بول دینے یار السلام علیکم دوست تیمڈا یو ملگرے دے اگے پوٹ سٹیٹ تے کنا اخر زمان نہ مے رکھنا کچھ پشتو میں بولو نا یار پشتو کیا بولوں سنگے جوڑے تگڑے بدی دی ماشاءاللہ ڈیل زبردست پروگرام میں وکل لو وار شیڈن تیر دے کدھر گیا یار انہوں نے بھائی نے بڑا اپ کدھر ہو چپ کے یار اپ کدھر نہ چل گو خان سب بڑا سب سیل دی تول دی گوری
جونه ده ته پکې سوې ده بس پکې سوې ما ټول کتون کو چې څوک دا ویډیو ګوره مو طرف نه ټول ته سلامونه او سپیشلی کلی ولا ته ځکه چې اوس کلی ولا چې نه نشته دی که زیر بالکل بالکل ماشا ټول مرګري دي زکی دغه ده ټول می ولیدو سلام خوشحال شو نه ویدو خلک ویو اسی جونه ته خو راغلې کنه سم اوس اسکه یاره زه ما خبره وکم مش په کلی کې ودو ودو کنه ودو ولا چې لري ورو زم شي کنه را پوسټ منم او زم چې صحیح لای خو دلته کې ده ځکه چې ته مطلب ځون کوم یو به بشه دي ځکه بالکل بالکل او ځون دی پیژندو سلام علیکم دا شي کنه دغه حساب دی دغه کنه اثر دریوب کې به مو چې شډول یا چې دغه دې په سیرول مها په دې په سیرول مو دغه کوم مدین ته دوه مدین نه نه تبو ته سیای تبو یای نو تبو کې عمران خان ني تقریر وکړو تبو کې بلان دا راتو کوم چې څوک د ویډیو ګورو ټول دا دا وسته بس صحیح ده بالکل څوک یې ګورو ها ها ډیر مننه تو سال کلس بره تو پسې ان شاء الله تلس بره تاسو نرسه مو سه بابل چو چې دا ډیر مننه رسا کی ژوند وی به بیر اوسې خیر اسا او سره ټول د جو هغه سدی ونه وی ګره دې کانه مونږ نه پروت ها یو شو ته ختم شي خیر اسا بس به په خپل خپل کورونه تاسو ټول ته دو سلام او وعلیکم السلام علیکم السلام نه پامون نه منزا بس لگا جنیدا بس نور سمش دی او چې دې په سره غلې او مش پیشل ښه دو پسې دو می لیدل نو مانا ما به بس لې زبره ته لوړم خو دو می پکې ونه لیدو نو دې دو جوړی چرګو بي پېګې دې اسه زما 15 سلا دا چرګو بي پېګې نه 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 څنګه جاي چرګو بي پېګې چې وی کنا اپ 13 کې سیو په 13 کې روسي نه نه دسه چې سبا سلور بجې سی شپیلات بجې او پس زب لوړم نو مو وسه بس کورو دو پکې پوتې شو زا اوس یو چې 15 منټه کې سم وای زه ډیر نو صرف سم لوې شم دا وبګورین شلا